सुनो FM 89.4 FM. हमारी आवाज और अंदाज है सबसे जुदा। सुनो FM वर्सटाइल रेडियो। जन्नत नसीब वादी कश्मीर, सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुन FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रुनो त जमा कश्मीरी मरगिलो FM ने आवरिदुल वाला माना टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतल वाला माना टोल कदरदानान तास्टोल तजी अखबर खतना मीने ना डक डक सलामुना बो पेश कोमा और सरदा अर्जुम कोमा बा के टोल कार ऊपर दे माला सलाम ला जवाब बुवर के अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी सिंगे ची हुई तास्टोला उम्मीद खुदे के तास्टोल खैरियत सर बोवी बा और नन लकुम ची रज़ दा आगा तास्टोल ला खे तेरे शिवी बा ता खुदा पाक ना दा दोईगा ने भी को के खुदा या पाका टोल वाने खैरियत बो साता सिंगे नन ला रज़ टोल ला खे तेरे शु दागा से खुदा पाक चुकी रतलो ला शपवी मुंगा टोल ला खे तेरे शी ता दागा से खुदा पाक मुंगा टोल ला जोंदू नवी खे तेरे की सर बो तेरे की। अच्छा जी खबर चिदा गसदा कि दी वक्त तासु बो आवरी लगवी सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद और सुनो FM ला यू स्पेशल प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगली सराजी तासुरा जोड़ाऊ मतासुला कुर्बा मोहम्मद यासिर खान। तजी सिंह तासु बो मालूमात इश्ते लेकिन जी आगे सरा सरा बे यूजल बे तासु दा खबर ची वो मवा के मुंगला प्रोग्राम के जिर बो राजे मुंग सरा बो जोड़ा पात के वली की तासु ढेर ज्यादा खुन रात रोला दा ननला कुम चे प्रोग्राम दे ननला कुम चे टॉपिक दा आगा ढेर जबरदस्त किस्म ला टॉपिक दा और दी टॉपिक वाने नन तासु ना ढेर ज्यादा खबर ची तासु सरा मा कोई ओलता दी ताजी उस जी दे पर जिर बो राशे मसरा बो जोड़ा पाते शे और हमारा प्रोग्राम था ज्वाइन कोल पर आता उस तो पता था उस संग के द्री किस्म रा चलिया रिदा गसिदी कुम इस रता सो मुंगला प्रोग्राम के बो रतला शे मुंगला प्रोग्राम के टेबल टॉक बो मुंगला सरता सो क्योला शे ताजी आगे के टोल ना हवलना शे कुम चिदी आगा मुंगला टेलीफोन वाने रिंग कोला शे आगे पा स्क्रीन वाने ता उसका नंबर हम वक्कारी लगाई बा और आगे सरा सरा मुंगा तासो टेक्स्ट मैसेज हम कोला शे त टेक्स्ट मैसेज कोलो पारा विता उसरा स्क्रीन वाने ता उसका नंबर बो वक्कारी लगी बा और आगे ना पस्ता कुम ची द्रे मशिया दा कुम ची टोलो ना आसाना और अर्जाना खबर दे आगा चिदा गदे कि तासो मुंगा ता मुंगला कुम ची लाइव सेशन दे आगे के कमेंट सुम कोला शे। तजी तासुला रतलला हर कमेंट दलता मुंगला प्रोग्राम के ऑनर वो हम कीगी और आगवने अमल हम कीगी ता जीता उस वोम के जिर बोराजे और मुंगसरा बो मुंगला प्रोग्राम के जोड़ा बो पाते शे और मुंगला प्रोग्राम ना हवाले सरा या मुंगला टॉपिक ला हवाले सरा तासुला मौजू के से खबर ची हुई तासुला मौजू के से सवाल बो पैदा कीगी आगा हम तासु मुंगा ना क्यों लशी। तजी आगे सारा सारा कुम ची तासुला पैगामात बोवी आगा हम मुंगा दलता अखपलला प्रोग्राम के ऑनर बो को और प्रोग्राम के अखपलला मरगलो सरा शरीका को ताजी मुंगला प्रोग्राम कुम जिदी आगा तासो गोरे लगा है और आगे सरा सरा जीता उस्तादा खबर ची वो मबा कि मुंगला प्रोग्राम कुम जिदी आगा अखपलला मरगलो सरा लाजमी शरीका के
ته جی موږ له پروګرام ته خپل مرګرو سره شریک کول پر تاسو ته کوم چې د ټول نه حوال کې کوم کار چې کول ته د هغه دغه تاسو خپل له سوشل میډیا پلیټ فارم باندې موږ له پروګرامات کوم چې دی هغه تاسو شیر بوکیبا او تاسو له شیرینګ سره کوم چې دی تاسو له کوم چې مرګلې وي هغه تک موږ له پروګرامونه بو ورسېږي با تا هغه سره کوم چې شه دا هغه سره کوم د خوند پیدا کیږي با کوم وخت تاسو موږ له پروګرامات خپل له سوشل میډیا پلیټ فارم باندې شیر بوکي هغه کې د بوکیږي تاسو له کوم چې مرګلي چې وي کوم نږدې لا وي یا لري لا مرګلي وي بلکې فیسبوک باندې مختلف زیونانا مختلف ایریانا مختلف کلو کې نه موږ سره څوک نو څوک جوړا بووي اور کوم وخت موږ خپل له سوشل میډیا نه خپل له کوم شیا شیر بوکو هغه موږ له هر قسم له مرګري تک بو ورسېږي ته دې پر دې تاسو دا خبره چې و ماما کې موږ له د پروګرامات کوم چې دی هغه خپل له مرګلو سره رازمي شریکه کی اور هغه کې بوده کیږي با کې څنګه تاسو موږ له پروګرام کې بو راځي تاسو موږ له پروګرام کې سوال جواب وکي موږ ته ایڈوایس بو ورکي دغه سه تاسو له مرګله هم موږ له پروګرام کې راتل شي اور هغه سره سره کوم چې دوه مشه ده یعنی یو پروګرام لا یو خوند بو جوړيږي انټرټینمنت بو کیږي تا دې پر دا خبره چې دی چې تاسو دا خبره چې و ما کې موږ له پروګرامات خپل له مرګرو سره لازمي شریکه کې ته جی خبره چې دا غسیده کې نن لکم چې موږ له ټاپک د ټول ناول کې تاسو ټاپک هما کې نن کوم ټاپک ونه تاسو سره ما ډیسکس بو کولته دا یا کوم موضوع نه تاسو سره خبره اتره بو کولته ده هغه چې دا غده کې احساس ذمہداری के فوائد क्या हैं دا موږ له نن له ټاپک دا اور دی حواله سره وی اگر تاسو له مغزو کې کوم چې خبره چې وي هغه تاسو موږ ته کمنټس باکس کې کمنټس کې ولا خول شي او تاسو له راتلو هر کمنټ دلته موږ له کوم چې دی پروګرام کې شامل بو کیږي او تاسو له نوم سره وی کوم وخت تاسو کمنټس بو لیکي هغه کې خپل له نوم او خپل له کلی له نوم لازمي لیکي وي هغه سره چې دا غوي کې موږ ته پته لګ شي تاسو له نوم سره څوک وي او چیرته موږ له پروګرامات کوم چې دی هغه ګوره لګوي ته جی زرزبو راځبا موږ سره به جوړه پات کې با اوس پروګرام خاطر تیل ناول کې یوزل به زی خپل ټول اوریدل ولتا خپل ټول قتل ولتا خپل پروګرام کې چې و ما هر کله راغله ته پروګرام خاطر زمجي څنګه متا واستو خلو نه لکم چې موږ موجود اغه د اساسي ذمہداري لا سي فائدې دي دیونه نن تاسو سره خبره افترابو کوبا ته دی حواله سره وی اگر تاسو سه موږ ته ایڈوایس بو را کولا خواش بو ساته اغه لاندې کمنټس پک کې موږ ته کمنټس کولا خول شي ټول ناول کې زیاته استاد د شیخومه کې احساس ذمہداری کوم چې دی اغا سشه ده احساس ذمہداری یو ډیر خسته شاده اور کوم وخت بیا ادم د شب او پوشي بیا اغه له جون یو ډیر هی کامیاب جون پوشي هغه په کامیاب جون تیرول شي او هغه خپل جون کې هر پلیټ فارم نه کوم چې دی هغه کامیاب وي ولیکي هغه ته سي دغه سلسله مسله مسائل بو آی وخت بو نه پات کیږي ولیکي کوم ټیم کې بیا ادم احساس ذمہداری او پوشي اور د شي هغه ریلایزډ کی کې معنی کوم چې ذمہداری ده هغه احساس ذمہداری له مطلب دا غده ما باندې چې شله ذمہداری ده هغه له مطلب احساس شي هغه ز ټایم ټیبل سره هغه ته حل وکوم او ټایم ټیبل سره هی هغه لا کوم چې د ذمہداری ز خپل پورا کوم او کوم وخت دغه شیونه بوکیږي آی وخت یو ژوند کوم چې ډیر مثبت ژوند مونږه تیرول شو او یو کامیاب ژوند مونږه تیرول شو او د سره کوم چې مونږه معاشري کې وی یو وقار بو جوړږي مونږ له یو عزت بو جوړږي ولکه احساس ذمہداری دومره ګران شاده تا دی کې کوم چې دینم اوس مونږه پاز اوقات دغه سچوي کې مونږه کوم کار وکاو هغه کې مونږ ته فائدہ نه کیږي اور هغه له کوم چې مین ریزن ده هغه څه ده هغه هم همدغه وي کې مونږه کې احساس ذمہداری نه وي اور کوم وخت مونږه احساس ذمہداری پويګوبا خپل له ذمہداری ته خې طریقې سره خې ټیم سره
ادا بکوبا آی وخت مونږ هر کار کې مونږ لپاره بهتري بوکیږي او هغه سره سره کوم چې دی مونږ خپل هر کار کې مخکې بو وضو روان وو با تا دی پرا کوم چې دی احساس ذمہداری د یو ډیر غټ شي ده او ژوند له کوم چې یو ګراوند وی نه ژوند له کوم چې میدان بو وی او هغه کې کامیابی را ټول نه غټ راز وی امدغه ده کې احساس ذمہداری ده او دینه بغیر کوم چې دی بیا ادم له ژوند کوم چې دی هغه آی شانته خې ژوند نه تیر دل شي. अच्छा जी माशरे की कोम वक्त हर बे आदम उस تاسو وای اگر تاسو خپل لا کوم چې د ذمہداری بو تب بو پويږي او هغه لا احساس بو کې او هغه ټیم سره تاسو ادا وی کې تا بیا تاسو دغه پوښي کې هغه کې تاسو ته ګوري با ډیر خلک چې دغه سي چوي کوم تاسو نه متاثر بو کیږي با او تاسو لا طریقہ کار باندې هغه رواندل نه شروع کوي با یعنی تاسو ته اگر ګوري کوم دغه پوښي کې لس به ادمان تاسو ته قتلو او هغه سم لري باندې روانه شو ته هغه لسته ګوري با یو سره اگر لس کسان بو رضی ته پوښي ته سل کسان تاسو رای راست نه بو رالو اور هغه سل سره وی کوم وخت لس نور بو رضی با دغه سه کوم چې د مونږ لا معاشروي تبدیل بو کیږي اور مونږ لا معاشره کوم چې دی هغه یو سم لیاري باندې روان دلته شروع شي یعنی یو منظم اور پر امن معاشره جوړ شي چې سره د احساس ذمہداری سره اور اگر چا کې دغه شننده احساس ذمہداری نشته هغه بیا کوم چې دی هغه معاشره کې وی کوم چې دی هغه ډیر زیات د پوښي بدنام دی ولکه کوم بیا دم کوم چې دی هغه خپل احساس ذمہداری ته پويږي احساس ذمہداری بو ادا کوي هغه کې بیا چې دا خبره چوي کې ډیر خلک دا ذوالفقار حسین دا جی د ټولو نه حواله کې مونږ ته یو ګلاب له پھول مونږه خاطبو اولېګلو اور هغه سره سره ذوالفقار حسین دعا زله مونږ ته جی دا ګلان له پھول اولېګلو ذوالفقار حسین بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور ہمارے لیے آپ نے جو پھول بھیجے تو ہم آپ کے پھول دل سے قبول کرتے ہیں تو بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام کو جوائن کرنے کے لیے تجی دغه شیا اور دغه خبره چوي اور هغه سره سره کوم دعا ما شیا ده هغه زیتا استاد خبره چي ول لګما کی کوم وخت به ادم خپل اساسي ذمہداری ته پويږي یو معاشري کې پاتلو سره سره تبیا آی وخت کوم چې دی هغه لا معاشره کې یو وقار بو جوړږي معاشره کې یو عزت جوړږي هر بیا ادم هغه ته خې طریقې سره خې خبرو سره خې الفاظ سره هغه مخنوي یا چې نووي هغه له پښاوي کوم چې خلک کوم وخت خبره بو کوي بنا هغه له پچټ خبره بو نه کوي یعنی هغه باره کې څه غلط خبره بو نه کوي هغه له کوم وخت سو خبره کوي با هغه خبره هي آی وخت کوم چې دی هغه باره کې خي خبره کوي به ولې وای به یار د ډیر کوم چې دی ذمہدار به ادم دی اور دغه شیا ده کې ذمہداری ډیر غټ سرمایه بو پوښ دي تا اور کوم به ادم کې ذمہداری نشتا اغه لا جون وچ ښکار ل نشتا اغه لا معاشري کې وسی وقت نشتا اغه جون کې کوم هی پلیټ فارم باندې بووینا اوس اغه ډیر غټ غټ بو کارونه اگر سٹارټ بو کی اگر اغه کې ذمہداری لا احساس بو نشتا اغه لا کوم کار وی کوم چې دی اغه پر فائدمن ثابت نه کېدل شي اور دغه شی کوم چې دی د ډیر زیات مونږه پر نقصان نه خبره ده اور مونږه پاره کوم چې دی دغه مونږ له ژوند پاره وي مونږ مونږه اگر وو کې مونږه یو پر سکون ژوند تیر کو اور خوشحال ژوند تیر کو هغه پر ضروری چې دغه دی چې مونږ ته سکول وکړ دی مونږ ته خپل له ذمہداری ته پویدلو وکړ دی اور هغه کې کوم چې دی ټیم باندې خپل له ذمہداری ادا کولو وکړ دی
और तीसरा कोम ची फ़ायदा भी न तीसरा माशरे के से फ़ायदा की माशरे की जो तासो ने हर जो ता यकीन बो की हर जो तासो ने भरोसा बो साथी दशून दी जी दे वक्त मुंगा संगे अब्दुल रशीद डार साहब दी जी द मुंगता सलामुना बो पेश की और वही लगे दी अस्सलाम वालेकुम या सर वालेकुम सलाम अब्दुल रशीद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप मुझे सर ना बोलें, मुझे भाई बोल के पुकारें, मुझे अच्छा लगेगा आपका भाई बोलना। ता आगे सर से अब्दुल रशीद भाई दी दू मुंगता बे जुनोर मैसेज को माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है। बहुत बहुत शुक्रिया रशीद भाई आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया और उसके साथ साथ हमारे प्रोग्राम में आपने इंटरफेयर किया, यानी आपने हमारे प्रोग्राम में कमेंट्स भी किए। तो बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल रशीद डार साहब। तो अब्दुल रशीद डार साहब, जो आज का मेरा मौजू था ना, मैं वो आपसे डिस्कस करूंगा। आज का मेरा मौजू था कि एहसास ज़िम्मेदारी के फ़ायदे। अगर इस हवाले से आप हमारे नाजरीन के लिए कुछ ट्रिप या कुछ एडवाइस या कुछ लाइन्स अगर बता सकते हैं तो वो हमारे नाजरीन को ज़रूर बताइएगा। तद्दा उगोरे ना कुम वक्त उस दा अब्दुल रशीद साहब दी दा उस पता नहीं दा चिरतना मुंग दा हाँ दा यूज़ल मख की दुमंगला प्रोग्राम की रागले वे आई टाइम की दुमंग दा खबर ची वो लवे कि दू मुजफ्फराबाद ही के दी मुजफ्फराबाद के ना मुंगला प्रोग्राम ता गोरी लग दी और जो हम मुजफ्फराबाद के नास्तमा ता मुजफ्फराबाद ही नवी मुंगला प्रोग्राम आनेर की और दल तन ही दुमंग ता गोरी लग दी और टोल ना मेन शेकुम चिदे दू अलदा कदे के मुंगला प्रोग्राम के बोरा गलो और मुंगला प्रोग्राम दूला रातल सरा मुंगला प्रोग्राम ता यू रौनक बोमला शो तजी डेरा मेहरबानी अब्दुल रशीद भाई तासु वाला ओ सॉरी आगो तो शायद पख्तो बोलना राजी अब्दुल रशीद भाई, मेरा कहने का मतलब है आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ते दिल से मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बात पे। तजी उस जी खबर ची को लगमा कि कुम एहसास से ज़िम्मेदारी दना आगे सरा कुम चिदी दिदा उपोशी कि जो माशरे के कुम किली की तासु विसेगे आगे किली की तासुला से मकाम बोवी से मर्तबा जोड़ी से वकार बोवी तासुला ता दगा शूना कुम वक्त तासु गोरे बा दगा शूने के देर ज़्यादा तासु तबो ख़ुंदरत रजीबा वले के तासुला जो माशरे की भी जो इज़्ज़त पर जोड़गी और आगे सरा कुम ची दुआ मशेदा आगा चिदा गदे कि हर जो बेआदम था तासु ने से उसी उम्मीद उसी और हर जो भी आदम था उसका खे खबर सरा खे अल्फाज सरा और खे तरीके सरा वो याद ही बतासो आलता मौजूद है या चे नवी यानी तासुला पिशावी कुम चिदे खलक तासु बारा बदर ना वही बा के द डेर खे कस्ता और हर कार कुम चिदे दागा जो जिम्मेदारी सरा वो आदाबो के ही लगवी ता दगा शूना दी और दूसरा कुम चिदे ना दिला नूर से फ़ायदा दा दी के कुम मुंगला दे वक्त निज़ाम दे दी के भी कुम चिदे डेर ज़्याद बेहतरी बुराजी वले के कुम आदम एहसास से ज़िम्मेदारी कुम के बुवी आगा चाहे कुमे दफ्तर के बुकार के या कुमे अदारे के कार के या कुमे हुकूमती निज़ाम के आगा इन्वॉल्व ता बिया गोरे आगे सरा अगर आगा दफ्तर के बुकार के आगे सरा आई दफ्तर वाला कुम चिदे निज़ाम वो सेट कीगी और अगर चे आगा नूर कुमे अदारे के बुकार के लगदा आगे अदारे वाला निज़ाम वो सेट कीगी सिर्फ चिश बनावाने दी बनावाने कि आगा अखपल जिम्मेदारी ता खे तरीके से पोएगी और खे तरीके से अखपल जिम्मेदारी आदाब हो गई और अमदा से अगर खबर हो कुछ कुम कसद आगा हुकूमत के नास्ते और अगर आगा अखपल जिम्मेदारी ता वो खे तरीके से वो पोएगी और खे तरीके से अखपल जिम्मेदारी आदाब हो गई आगे टेम के तासुदशिया पोशी कि बिया मुंगला हुकूमती निज़ाम के भी डेर ज़्याद कुम चिदे समरज़ रातल तदी यानी बेहतरी बुराजी तादी परा दशूना और दा खबरें चिदी और दू के कुम चिदे ज़रूरी शेदा गदे कि मुंग ता टोल शूना अखपुल जुआन के दुआने लेकिन गौर कुल बुकार दे और आगे सरा कुम ची दुआ में शेदे आगदा गदे कि दी पर मुंगता जो कुम चिदे ना वही और मुस्बत रवैया और दस से मुश्किल कार निश्ते यकीनों के इस मुश्किल कार निश्ते यानी तासु
دغه سه ټیم بو راځي بیا دم ژوند کې کوم وخت بیا دم کلاټه ژوند کې دغه سه مشکل ټیم بو راتل شي لیکن هغه کې تاسو لګنی حوصله او صبر سره بو کوم وخت کار بو واخلې به حوصله لا مظاهره بو کې به هغه ټیم کې کوم چې تاسو لا هر مشکل کوم چې هغه آسان بو شي به هر مشکل تاسو لا حل شي به یعنی تاسو ته ټینشن واخلو ضرورت بو نه پروزي ولې کې تاسو ته خپل لا ذمہ داری والا احساس ته اور امدغه احساس کوم چې تاسو لا ژوند ته کوم چې ډیر زیات کامیاب بو جوړول شي اور امدغه دیوانه اگر تاسو خپل لا خلو تاویبه یعنی احساس ذمہ داری ته تاسو یاد بو واسبه تا آی ټیم کې کوم چې تاسو ته بیا تاسو پر ډیر زیات مسله جوړ دل شي تا دی پارا دا خبره چې دی او زیاده خبره چې ومه کې احساس ذمہ داری نه صرف مونږ یو کس پر ضروری دی او نه هی دا مونږ لا کوم چې دی پرسنالټی ته پر ضروری دی دغه یو معاشره ته سم لري ونی رانولو پروي دغه شی ډیر زیات ضروری دی اور کوم وخت مونږ خپل لا کارونه ته ټیم ونی اوس دغه ته شو ګوري نه کې باز خبره چې دغه سی وي کې اگر هغه والا فیصله تاسو ټیم ونی وکي یعنی سخت فیصله به وي بعض اوقات سخت فیصله کول پروزي لیکن اگر هغه سخت فیصله تاسو صحیح ټیم ونی وکړو ته هغه مخکې زی به تاسو پر ډیر زیات کوم چې دی هغه خې جوړیږي زهیب بشیر مغول د جی سوک زهیب بشیر مغول دا وای جی ماشاءالله प्रोग्राम ला बारे के वही लग दीजिए माशाल्लाह ज़ुहैब भाई ज़ुहैब बशीर मुग़ल साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया और उसके साथ साथ हमारे प्रोग्राम में आपने इंटरफेयर भी किया तो उसके लिए आपका ते दिल से मशकूर व ममनून हूँ तद्दा का शो गोरिना कि जी खबर चिदा को लोग में कुम वक्त यू कस्त है आगा मैं तो मगजू के ना खबर बात लो जीता उसरा कुम खबर डिस्कस बुक को लोग में कि यू कस्ता आगा खपलला हर कार जिम्मेदारी सर बुके और टेम हाँ जी खबर चिदा को लोग में तासोला सख्त फैसला दा तासो अगर आगा सख्त फैसला भी सही टेम ने बुके बा तो यकीनों की आगा तास पर ढेर ज़्यादा फ़ायदेमंद बो पात की बा और आगे सर कुम चिदे सिक की बा आगे ला टूल नकट फ़ायदा चिदा का बोवी बा कि तासो वाला जवान खै तरीके सरा तेरे की बा और तासो ला कुम चिदे यानी तासो मुस्तकबिल के आगे ला नुकसान बो ना कीगी और कुम वक्त तासो दा गश की बा कि यानी अगर तासो दा दे वक्त जी दलता नासुमा और माने से दागा से ला टेम बो रागले दा और माता से सख्त फैसले हम कोलता दी लेकिन जी दी टेम के आगा फैसला न कोला शुमा और नन नला रज दा मसन के नन नला रज के अगर जीदा का फैसला ना कोम्बा परून नला रज के माला अमदा का फैसला कुम चिदे मा पर ढेर ज्यादा नुकसान ला सबब जोड़ के दिलशी खो जी नवंबा लाजमन नुकसान याला बाइस जोड़ा की बा वाले के टेम मने कुम चिदे आगा फैसले ढेर ज्यादा ज़रूरी फैसले दी हाँ टेम मने बाजू का दागा सी चुवी के मुंगला कुम चिदे आगा फैसला आगे टेम मने मुंगा पारा लेकिन सख्तोशी या मुंगा पारा आगे के ज़्यादा तकलीफ़ दे वो भी फैसला लेकिन मक्के मुस्तकबिल की कुम चिदे आगे वाला मुंगा ता फ़ायदा हूँ ढेर ज़्यादा के दलता दे तो दी पारा जी दागशिया और दागशिया टोल से शदा दागा टोल तासुला एहसास ज़िम्मेदारी दा अगर तासुता अखपला एहसास ज़िम्मेदारी इश्ता तब बया तासु दा उपोशे कि तासु वाला कुम ची कारुना दी तासु वाला कुम भी फैसला दे आगा टेम ना बांधे ना के दलशी वाले के तासु यो ज़िम्मेदार कसवे और तासु अखपला ज़िम्मेदारी ता खै तरीके सरा पोई दलशी और दी पारा कुम ची दे तासु वाला कुम फैसले दी आगा तासु पारा टाइम मने अगर सख्त बो हुई लेकिन आगा मख के कुम वक्त मख के बोजी आई टाइम के तासु पारा यो ढेर ज़्यादा फ़ायदेमंद बो साबित कीगी तो दी पारा जी दगा शियादा अखपला जिम्मेदारी का तो पोशे टाइम मने फैसला कोलोला लेकिन जज्बा बो साथे और टाइम मने कुम ची दे कुम खबर दा उगोरे कि तासु कुम खबरा कुम टेम की कोलता दा आगे टेम वने आगा खबरा चे तासु उके ब्या कुम चे दे तासु ता दशीला एहसास बुक की गिबा
کې تاسو ته مخکې کوم چې دی ډېر زیات فایده هم که دلته ده. بعض اوقات دغسې چې وي نه بیا آدم منټلی طور باندې ډېر زیات اپسیټ به وي اور هغې ته سمجھ نه راځي چې هغې ته دې وخت څه فیصله به کول ته ده. ټول نه حملې کې یاد وساتئ اگر تاسو ته احساس شته خپله ذمہداري والا بیا ته تاسو کوم چې دی بیا تاسو لپاره ټینشن نشته. یعنی تاسو هر کار هر فیصله هر خبره ټیم باندې کوي به اور صحیح ټیم کې کوي به. کوم وخت تاسو ته د ټول شونه به ختم کېږي به یعنی تاسو ته نه ذمہداري والا احساس ته نه نور شی ده ته هغې ټیم کې بیا تاسو له کوم چې ژوند ده هغې له بیا الله هم محافظ دی. ولې کې بیا آی وخت بیا آدم له کوم چې ژوند ده نه هغه یو عجیب و غریب ژوند به تېروي نه پته به لګي زی کوم سے لگو ما نه پته لګي زی ما ته کولو سے بکار دی. ولې کې د دې شي کې د دې خبرې کې دغه شی دی نه کې دې وخت تاسو به وګورئ کې ډېر خلک چې دغسې دي کوم ته خپله له ذمہداریګانو له پته هم نشته هغو سهار به پسېږي اور کور نه وځي اور کور نه وتلو نه پس ته هغو سوچي یاره زه کوم ډډې ته لاړ به شم اور هغو ته هم نه پته وي چې ما ته کوم ډډې تېل پکار ده اور زه کوم ډډې ته چې روان وم. بعض خلک چې دغسې دي هغو ته دا هم نه پته چې زه روان چېرته وم هغو ته بس کوم لیاره مخکې راغلو هغې لیارې باندې هغه روانه شو اور هغې ته دومره احساس به نشته چې زه روان چېرته وم اور دا لیاره ما ته رسوي به چېرته. یعنی دومره مونږ کوم چې دی هغه یو غیر ذمہداري والا مظاهرې کوو خپله له ژوند کې اور کوم یې له نقصان پس ته به څه کېږي دې نقصان چې دغه دی کې مونږ ته بیا ډېر زیات مونږ لپاره مسایل به پیدا کېږي اور مونږ لپاره هغې سره سره کوم چې دی مونږ ډېر زیات مونږ له ژوند کوم چې دی هغه مشکل کې به ولاړه شي. یعنی مشکل ژوند تېرولو سچویشن کې به مونږ ورسو. دې له صرف اور صرف وجہ سے ده کې مونږ خپله له احساس ذمہداري ادا به نه کوو. ته جی دا خبره ووې اور ما تاسو ته دا شی ما کتلی وی نن کله له معاشره کې مونږ له دی همدغه کار دې پر ما ضروري به پوه شمه ما ولو کې دغه شی کوم چې دی دا زی خپله له مرګلو سره لازمي شریکه کومه اور خپل مرګلو ته د شي والا کوم چې دی مانا کوم چې ویورز دي یا مانا لیسنرز دي هغه ټولو ته دا خبره چې پوه کومه کې تاسو راشئ اور دا اشیا وګورئ اور دې سره مونږ له کوم چې ژوند ده هغه مونږ ژوند تېر کړو ښه طریقې سره به تېره کړو. ته دغه خبره ووایي جي اوس مانا کوم چې سوشل میډیا له ټیم دی هغه هم ختم کېږي روان ده ولې کې مونږ ته سیګنل هم ملاویږي چې تاسو له ټیم به ختم شو. تا اوس جو تاسو نه به اجازت به واخلم به دې امید سره اور دې امید سره کې انشاءالله راتلل ورځ بیا راځم به یو نوې موضوع اور نوې ټاپک سره هغه ټیم تک خپل له قربا محمد جاسر خان ته به اجازت راکړي. لیکن دغه کوم چې اجازت دی دغه مانا کوم چې سوشل میډیا لا ویورز دی هغه پاره دی دلته زی سونو اف ام فریکوئنسي باندې ناستم اور تاسو ته کوم چې دی هغه وخت دغه شی کوم کې زی تاسو پر دلته سونګ وی پلی کومه به تم سره به جوړه پاتې شي ته سوشل میډیا له ناظرین نه زی اجازه به واخلم به خدا پامان.